الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زاهد الله ارشاد ورمر د جیفکسو د خو یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم په دې هیله چې ټول به روغ او جوړ یاست. ګران دوستانو که چیرې زموږ چینل تاسو نوی سبسکرایب کړی نو پلیز زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ او بیل آیکن ضرور ووهئ تر څو زموږ د نوي ویډیوز نوټیفیکیشنز تر تاسو پورې ورسیږي. بلا تاخیره زه خپل د نن موضوع ته زموږ د نن موضوع دی اریزر ټول، سیزر ټول اینډ نایف ټول. سیزر ټول څه کار کوي؟ سوري، اریزر ټول. اریزر ټول اریز انګلیش لفظ دی، دا معنا پاکونکی یعنی پاکول. چې یو شي که موږ وغواړو چې پاک یې کړو نو په هغه صورت کې یعنی په ډیزاین کې شی یو شیپ چې موږ ډرا کړی وي په هغه صورت کې که وغواړو چې د دې یو قسمت ور پاک کړو یعنی میټاو یې کړو نو موږ د اریزر ټول څخه کار اخلو. فرض کړئ راځو یو ریکټنګل ډرا کوو، تم ریډ کلر فیل کوئ، اریزر ټول. اوس که چیرې زه وغواړم دغه یو کونج چې دی دا ور ختم کړم یعنی ور پاک یې کړم نو د اریزر ټول له لارې موږ پاکولی شو. نو دا موږ دارنګه یو شیپ ځینې جوړ کړئ. خو اریزر ټول یو بل خاصیت یې دا دی چې دی د شیپ انکر پوینټس نور خرابوي. یعنی که چیرې زه وغواړم چې دا په دوو حصو تقسیم هم کړم بیا هم د دغه شیپ انکر پوینټس نه خرابیږي. راځو دا مو سلیکټ کړئ، وینې په دوو حصو یې زموږ دپاره تقسیم کړئ، البته انکر پوینټس د یو د هم نه دی خراب، یعنی دا یو مکمل شیپ دی. اوس کولی شو رنګ پکې فیل کړو، سټروکس کم سټروک موږ ورکړی دی پر هغه باندې کلر اپلای کړو، هر رنګه چې وغواړو کولی شو. یعنی اریزر ټول انکر پوینټس نه ور خرابوي. که څه هم موږ یو ریکټنګل یا ایلپس یا یو شیپ هر شیپ چې وي که هغه په دوو حصو هم تقسیم کړو انکر پوینټس نه ور خرابوي. بل اپشن دی زموږ سره بل ټول دی د سیزر ټول په نامه. سیزر ټول څه کار کوي؟ فرض کړئ یو کلیک زه دلته کوم په دا انکر پوینټس، بل پر دا موږ کلیک وکئ په دوو حصو یې زموږ دپاره تقسیم کړئ. که چیرې زه دغه فیل ور ختم کړم نو دا فقط دغه پات زموږ دپاره پاته سو، فقط دغه سټروک یعنی مکمل شیپ نه دی. دا د دغه سیزر ټولز کم دی، د دغه څه موږ ډېر ښه کارونه تر ځینې اخیستلی سو. فرض کړئ دا یو ریکټنګل موږ ډرا کړئ، سټروک سایز ور بړوو. زه غواړم چې فقط دغه قسمت پاته سي، د دغه حصې څخه ونیسئ بیا تر دغه حصې پورې، دا نور مو نه دی په کار. نو په هغه صورت کې به څنګه کار کوو؟ د سیزر ټول څخه کار اخلو، یو کلیک دلته کوو، بل کلیک دلته. ضرور نه دی چې پر انکر پوینټس باندې یا هر ځای چې کلیک وکړو پر هغه ځای زموږ دپاره قچي کوي یې یعنی راته نصف کوي یې. یو دارنګه شیپ ځینې جوړ سو. دا و د سیزر ټول کار چې دی څنګه کار کوي. بل اپشن دی زموږ سره نایف. نایف ټول څنګه کار کوي؟ دا مو یو شیپ ډرا کوئ، ریډ کلر مو فیل کوئ، راځو نایف ټول سلیکټ وو. نایف ټول کم حصه چې موږ وغواړو چې یعنې د دغه ریکټنګل فرض کړئ دغه حصه فقط زما په کار دی. یعنی دا مینولی چې هر رنګه موږ وغواړو هغه رنګه شیپ ځینې جلا کولی شو، البته د نایف ټول په ذریعه. دا و د نایف ټول کار. خدای دې وکړي ستاسو د نن درس څخه یو شی زده کړی، یو شی مو ترلاسه کړی وي. تر بل ملاقاته پورې په الله تعالی سپارم. ښه وختونه، والسلام.